ګرانو کتونکو زموږ یوټیوب چینل ملاکن ټی وی سبسکرایب کړئ او په بل آیکن کلیک کړئ چې زموږ خوندور او معیاري پښتو پروګرامونه تر تاسو په وخت رسی. تحصیلی درگئی یو معیاری تعلیمی ادارہ د تعلیم سره سره د جسمانی تربیت خصوصی انتظام د ناظر قرآن او دینی تعلیم و تربیت خصوصی انتظام ہیڈے پبلک اسکول درگئی مین جی ٹی روڈ درگئی